بسم الله الرحمن الرحیم. نن لیکچر زموږ سره په ریډیو آیسوټوپ ان اټس یوز باندې دی. اول موږ پیژنو چې آیسوټوپس دا څه ته ویل کیږي. نو atoms of the same element having same atomic number but different mass number is called isotope. آیسوټوپ څه ته ویل کیږي؟ د یو element زیات اتمونه د یو element same element مختلف اتمونه چې د هغې اټامیک نمبر سیم وي او ماس نمبر یې صحیح دا ډفرنټ وي هغه ته به ویل کېږي آیسوټوپ. مطلب نمبر آف پروټان سیم وي او نمبر آف نیوټران صحیح دا ډفرنټ وي د یو الیمنټ په مختلفو اټمونو کې دې ته به ویل کېږي آیسوټوپ. که تاسو دې اگزامپل ته خیال وکړئ لکه هایډروجن زموږ سره 3 آیسوټوپ دي، پروټیم، ډیوټریم او ټریټیم. دا موږ ته د لاندې دا زیټ ښیي که نه، دا پاسه 1 2 3 دا ای ښیي. که تاسو خیال وکړئ نمبر آف پروټان څو دي دا سیم دی، دا هم 1 دی، دا هم 1 دی، دا هم 1 دی. او نمبر آف نیوټران څه دي دا مختلف دي. دلته څو دی 1 دی، دلته څه دی، دلته نیوټران دلته پروټان 1 دی، نیوټران 0 دی، نشته. ځکه چې د پروټانو او د الکترانو تعداد صحیح دا په یو اټم کې برابر وي. دا واحد زموږ سره الیمنټ دی چې په دې کې نیوټران څه دي، په دې پروټیم کې دا 0 دي. که دلته تاسو خیال وکړئ دلته پروټان زموږ سره 1 دی، نیوټران 1 دی او الکتران هم سره دا 1 دی. دلته که خیال وکړئ پروټان 1 دی، نیوټران 2 دی او الکتران 1 دی. نو که تاسو خیال وکړئ دا اټامیک نمبر د دې سره نمبر آف پروټان څه دي سیم دي. دا د یو اټم د هایډروجن چې کوم الیمنټ دی دا هغې مختلف اټمونه دي، 3 اټمونه دي چې نمبر آف پروټان څه سیم دي بټ نمبر آف نیوټران څه دي دا ډفرنٹ دي. دې ته به ویل کېږي آیسوټوپس. ښه اوس راځو ریډیو آیسوټوپ ته. ریډیو آیسوټوپ به څه ته ویل کېږي؟ نو د آیسوټوپ دیټ آر انسټیبل ان ایمټ ریډیشن. هغه آیسوټوپ د یو الیمنټ هغه آیسوټوپ چې هغه انسټیبل او دا څه کوي د دې نه ریډیشن ایمټ کېږي هغه ته به ویل کېږي ریډیو آیسوټوپ. که تاسو خیال وکړئ زموږ سره یو سټیبل نیوکلیای یو انسټیبل نیوکلیای. سټیبل نیوکلیای هغه چې د هغې نه ریډیشن نه کېږي او انسټیبل هغه ته ویل کېږي چې د هغې نه څه کېږي ریډیشن کېږي. ریډیشن ته ولې کېږي چې دا څه ریاړ شي سټیبلیټي گین کړي. نو they can produce artificially in the nuclear laboratory by bombarding of subatomic particle. دا کوم ریډیو اکټیو آیسوټوپ دي ځینې زموږ سره نیچرلی شته لکه قدرتي د هغې نه ریډیشن کېږي او ځینې موږ په لیب کې جوړولی شو چې کوم زموږ سره نیوکلیر باټریانې دي په هغې کې جوړولی شو په څه طریقه باندې by bombarding of subatomic particle. چې کوم subatomic particle دي زموږ سره په دغه پې به څه کوو بمبار کوو بار بار پې هغه د هغې ریډیشن پې کوو نو د هغې د وجې نه دا څه کېږي ریډیو اکټیو آیسوټوپ ته کنورټ کېږي. دا به بیا مزید د دې نه ورپسې چې کوم ټاپک دی نیوکلیر فیشن په هغه کې به بیا صحیح پوه شئ. There are 3000 known nuclide in which only 257 are stable. زموږ سره د اوسه پورې چې کوم پیژندلی شوي نیوکلیاډ دي دا څو دي 3000 دي او چې په دې کې 257 څه دي دا سټیبل دي. دا باقي چې کوم نیوکلیاډ دي دا څه دي دا انسټیبل دي. The time of decay process ranged from microsecond to billions of year. اوس چې کوم رینج آف ډیکې دی مطلب کله چې دا ریډیو اکټیو آیسوټوپ دی دا ډیکې کېږي نو د دې ډیکې ټایم څومره دی دا د ملي سیکنډ نه والا د بلیونز آف ایره پورې دومره د دې دا رینج دی. مطلب کم سے کم هم زموږ سره شته مایکرو سیکنډ نه والا او سوام شته چې بلیونز آف ایئر دي. لکه اگزامپل ګورئ کاربن کنزسٹ آف 98.89% آف کاربن 12 اټم. لکه اوس دا کاربن دی که نه دې زموږ سره تقریبا څومره آیسوټوپ دي د کاربن 15 آیسوټوپ دي چې په دې کې 98.89% په دې کې کاربن 12 دی، 1.1% په دې کې کاربن 13 دی او کاربن 14 په کې څه دی په ټریس اماؤنټ دی. ټریس اماؤنټ مطلب کم سے کم لکه دا کاربن 14 په کې وي تقریبا 1/10 کاربن 12 چې کوم کاربن 12 دی دا 1 مطلب چې 0 پوینټ لکه 1/10 دی نه ډېر کم ویلیو راځي که نه که پرسنټیج کې موږ واخلو نو په دې کې میکزیمم اماؤنټ په کې 98.89% په کې دا کاربن 12 دی، کاربن 13 په کې 1.1% دی دا مطلب 100% شو او دا کاربن 14 په کې دا ډېر زیات څه دی کم مینیمم اماؤنټ کې دی.
Carbon has 15 known isotopes, carbon 8 to carbon 22. The carbon زمونږ سره 15 known isotopes دي چې کوم د carbon 8 نه والا د carbon 22 پورې د isotopes دي د موږ create کولی شو. Of which the most stable isotope is carbon 11 چې په دې کې د ټول نه سوا stable isotope کوم دی دا carbon 11 دی which has half life of 20.334 minutes. چې کوم carbon 11 دی په دوی کې د کاربن 14 نه علاوه ځکه چې د هغه 5730 داسې آی تھنک 5700 پلس کې ایر د هغې سره هغه هاف لایف دی. نو د هغې نه علاوه باقي چې په دې کې کوم د کاربن 11 دی که نه د دې هاف لایف څومره دی دا 12.334 منټس دی. ځکه دا باقي کم نور چې دي دا صرف د 20 سیکنډ نه دا لاندې ټایم اخلي چې دا واپس شي دا ډیکې شي. اوس دا موږ ووایو چې دا ریډیو آیسوټوپ دي څه قدرتي شته نو دې به خامخا الله خو بې فایدې څه شی نه دی پیدا کړی. د دې ډېرې زیاتې فایدې دي په هغه کې یو څو فایدې دا دي لکه په دې کې موږ فوډ پریزرویشن شو کولی خوراک پرې محفوظ کولی شو حفاظت پرې کولی شو چې د هغې کوم شیلف لایف دی. شیلف لایف مطلب چې کله خوراک موږ سټور کړو او هغه به څه کوو د استعمال لپاره سوټیبلی هغې ته شیلف ټایم یا شیلف لایف ویلی کېږي. In this process a food can have a long shelf life چې په دې عمل کې به د یو فوډ صحیح ډېر شیلف لایف به ډېر زیات سوی مطلب دا به موږ سټور کولی شو او بیا به صحیح استعمالولی هم شو. The gamma rays penetrate the food packing to kill the bacteria, mold and insect. چې کوم ګاما ریز دي دا که فرض که خوراک موږ په څه کې فیک کړو کیدوی که فرض که زموږ سره مالټې شولې که تاسو هغې ته خیال کړی په هغې باندې فنجای وغیره یا بکټیریا عمل کوي که نه نو دا چې کوم په کلر کې دننه بند دي د پاسه پې موږ څه وکړو ګاما ریز ریډیشن پې وکړو چې کوم بکټیریا دي انسیکټ دي فنجای شو موډز وغیره دا شو نو دا څه کوي دا کیل کوي. خو البته وایي که دا پې موږ سیوا وکړو نو بیا هم د دې چې کوم ټیسټ دی کومه ذایقه ده نو هغه چینج کېږي. نو په دې باندې موږ یو فوډ پریزرویشن شو کولی. دویم سټیریلایزنګ مطلب دی جراثیم سے پاک کرنا. یو شی د جراثیم نه پاکولو ته سټیریلایزنګ ویلی کېږي. نو ګاما ریز آر یوز ټو سټیریلایز د میډیکل اکوپمنټ بای ریډیشن. ګاما ریز زموږ د دې کوم میډیکل اکوپمنټس دي انسټرومنټ دي کوم سازو سامان دی د دې نه مو څه پاس کوو ګاما ریز ته پاس کوو د دې دا کوم ریډیشن پاس شي نو په دې کې چې کوم زموږ سره بکټیریا وغیره دي نو هغه څه شي کیل شي. اسپیشلی پلاسټک سرنج دیٹ وډ بی ډیمیج اف هیټډ. چې کوم موږ سره پلاسټک سرنج دي که فرض کا دا موږ هیټ اپ کوو نو دا پلاسټک دی نو دا خرابېږي به یا کوم میډیکل نور انسټرومنټ دي او کانچر مینچ یا نور داسې زموږ سره کوم سامان دی نو هغه موږ څه کوو دا سټیریلایز کوو. که فرض که دا موږ هیټ اپ کوو نو چې په هغه باندې کوم پلاسټک وغیره څه دي نو هغه به بیولی شي. نو دې لپاره بهترینه طریقې سره دا سټیریلایزنګ دی مطلب چې موږ د دې نه ګاما ریز پاس کړو نو دا به څه شي لکه فرض کړه موږ سره کوم سرنجان هم دي که نه د دې نه هم چې کله دا پیک کړي په دې کاغذ کې بند کړي بیا هم ته دا څه ګاما ریز پاس کړي چې په دې کې کوم زموږ سره جرمز دي نو هغه څه شي کیل شي. دریم پکې دی اګریکلچر. اګریکلچر کې سره فرټیلایزر از مکس وذ کاربن 14 by the help of which we can find the uptake of fertilizer. چې کوم فرټیلایزر دی زموږ سره د دې سره دی کاربن 14 څه کې دا مکس کړي ځکه چې د دې هایف لایف ډېر زیات سیوا هم دی نو چې کله دا بیا د خوراک د بوټی چې کوم دی د دې زولو په زړه باندې بیا د زایلم نه دا پاس اسایلم او فلویم به تاسو ویلي که نه ازایلم په ذریعه باندې دا پاس ځي بوټي ته نور حصو ته نو دا کم کاربن 14 چې موږ پرې کې خوستی دی نو دا به څه کي دا به ریډیشن ټي کوي نو دوی په طریقه باندې موږ چې پرې کې څومره فرټیلایز دا ابزارب کوي دا په معاینه شو کولی. بل کوم د فوټوسنتھسس کوم عمل دی دا هم پې چې کولی شو نور هم چې کوم پروسس پرې کې کېږي نو هغه پرې باندې شو کولی. یا فرض کا یو بوټی دی دا هغه کومه سره دا سیوا جذب کوي دا په دې طریقه باندې شو کولی. بل سیډ are produced which are more resistant to diseases. داسې سیډ داسې تخمونه موږ په دې باندې په دې ریډیشن طریقه باندې پیدا کولی شو چې هغه به چې کوم بیماریانې چې کوم تخمونو ته لګېږي که نه هغه به دې ته صحیح ریزسټ مزاحمت پیش کوي مطلب جلب په دې باندې بیماري عمل چې کوم اټیک نشي کولی. بل higher yield variety of seed also develop after mutation.
چې کوم میوټیشن دی د دې په جین کې چې کوم دوی چینج راولي که اوس کوم هایبریډ جوار شو غنم شو وغیره دا نور زموږ سره چې کوم دي دا کوم میوجات شو یا ویجیټیبل سبزیانې شولې دا هم دي په میوټیشن طریقه باندې څه دي هغه د فصل موږ له سیوا کوي صحیح شوله د دې هغه ویرایټي څه کېږي چینج کېږي دا ټول په څه باندې په ریډیشن عمل باندې. بل میډیکل یوز د دې سره دی آر یوز از میډیکل ډایګنوزز ان تھراپي دا موږ په میډیکل فیلډ کې په میډیکل ډایګنوزز او تھراپي کې دا استعمالوي. تھراپي علاج ته ویل کېږي مطلب په دې باندې موږ علاج هم شو کولی او ډایګنوسس څه ته ویل کېږي دا شناخت ته وایي لکه په دې باندې موږ بیماري معلومولی شو چې دا بیماري ده او په بله پسې سره علاج پې هم شو کولی. میډیکل ډایګناسټک کې موږ څه کوو نو تھرو ریډیएक्टिव آیسوټوپ وی کین ډیټیکټ ډیزیزز پروګریشن اینډ سټیجنګ. په میډیکل ډایګنوسټک کې موږ داسې کار شو کولی چې کوم بیماریانې دي د دې شناخت پې کولی شو د هغه سټیجز پې معلومولی شو لکه فرض کړه په کینسر کې سټیج 1 دی 2 دی 3 دی وغیره دغه پې شو کولی. بل ریډیشن تھراپي کې موږ څه کار کولی شو ان دس پروسیس ریډیشن از یوز ټو کیور د ډیزیزز. پر ریډیشن تھراپي کې موږ د بیمارۍ سره دا علاج شو کولی لکه فرض که ګورئ کوبال 60 از یوز ټو ټریټ ویریس کینسر چې کوم کوبال 60 دی دا مختلف کینسر چې کوم اټیک د بیماریانې کوي کینسر چې کومه بیماري ده دغه علاج پې شو کولی. بل آیوډین 131 از یوزډ فار ټریټمنټ اف تایرایډ کینسر چې کوم تایرایډ کینسر دی هغه رقم بیماري ده غور چې کوم موږ ته وکړو که نه چې کوم تایرایډ ګلینډز لګېدلي دي نو هغې باید څه شي هغه سولب شي او وپړسېږي صحیح شو نو دغه پې موږ ټریټمنټ پې شو کولی. بل دی ریډیएक्टिव ډیټینګ مطلب دا دی چې کوم زموږ سره پخواني اجسام دي د هغې په ډیټینګ شو کولی دا معلومولی شو چې د دې ایج څومره دی. نو ګورئ ارکیالوجسټ اینډ جیالوجسټ. ارکیالوجسټ وایي ماهر آثار قدیمه چې کوم پخواني دا کوم آثار قدیمه چې دي دا معلوموي دغه ته ارکیالوجسټ وایي او جیالوجسټ ماهر ارضیات وایي لکه ماهر ارضیات د ځمکې چې کوم ماهر دي ته جیالوجسټ وایي. یوز ریډیएक्टिव ډیټینګ ټو اسټیمیټ د ایج اف انشنٹ آبجیکټ. ارکیالوجسټ او جیالوجسټ چې کوم دي دا ریډیएक्टिव ډیټینګ استعمالوي د دې په طریقه باندې دي چې کوم انشنٹ آبجیکټ دي قدیم شیونه دي د هغې عمر به معلوموي. که تاسو په خیال کړئ که فرض کړه دې راک معلوموي چې دا راک دومره پخوانی دی یا فرض کړه تاسو خیال وکړئ کوم ډاینوسار وغیره چې کوم ځناور پخواني تېر شوي لکه پکې ډاینوسار هغې هغه اوس هغه څه شته دی هم نه دوی پې هغه طریقه دغه معلوموي چې دا دومره عمر زموږ سره څه دی پخوانی انیمل دی. نور هم داسې موږ په دې شو معلومولی د یو شي ایج په تاسو شی معلومولی چې دا دومره پخوانی دی لکه فرض کړه یونیم 238 is used for oldest deposit on earth because it has half life of 4.53 × 10⁹ year. چې کوم یورینیم 238 دی دا مونږه سری استعمالولی شو اولډیسټ ډیپازټ ارت چې په ځمکه کې ټول نه پخوانی کوم ډیپازټ دي دا پې معلومولی شو. ولې ځکه چې دې هاف لایف څومره دی 4.53 × 10⁻9 year دی د دې دومره هاف لایف دی مطلب 4.53 × 10⁻9 year پس چې کومه یورینیم 238 څه کېږي دا هاف کېږي یا چې کوم کاربن زموږ سره کاربن 14 د هغې 5730 year د هغې سره د هاف لایف دی. نو په دې طریقه باندې موږ د یو ابجیکټ چې کوم دی دا ډیټینګ شو کولی چې کوم څومره زموږ سره انشنټ ابجیکټ دي د هغې پې ډیټینګ شو کولی.